da hodi harka ma. Stada raso tu la shva khol mesh khode. Zedi kuzon trahi, zedi kuzon trahi ma. Da je paka, no da me da sed, da sed na nakeda. Mala odrega se pa tem hvašam, da pa da se li zveni, mala. Dobro, da te da se za mapa daj. Gospoda, da te da se za mapa daj. Odrega. To se dolz. Zemlja, zemlja. Staj da para udar da pa ne. Se da pa ne si. چرو مامایی ما به دنیا از بین خوب نباشوا نخو وقتی ده باسا وقتی نداشتی سردی باسا که نکسم پا خلی دا کنته دیدی خبو تنی سبا کنه آبل آبل ده بیشو بچه سشو شما لکا تما دوره لزا اوزا زما امال تا گایا چو ما شما زن شما چه اس کمالا خواهره پیشو لب بدی نوکاری ری آه رو بیوانی ریم دی لگه توس ما تسترگی وی ها خدای پاک دستامو رو بخی آغیم چهر ما تا دستسترگه ندوالی سینگه چه توس ما تسترگه وی زده تنا باسا شو بچی هنا توس ما تسترگه وی ها ای خان لالا آقا کس که پرون سوشو سری خبر او منلا او کما غسین کاری دی نامدار خانا آغا سری خوصا داغا آغا پلار بیم منی او بیا زبا قادر نگر که داسی سری نوینم چی داغ از مکی پا پولم تیر شی آرادا آغا ما تا دیر خمالو دی قسم می پخده چه تاسو میرای خروی نی وست بود آغا پا خبر بانده بیلری و لارو از ما رو سرده که دلانو خکار مزنگی بچیا او بیا سوک چه پیو سبیل سمیگی نو پاگی گوله چلول بیو فیدا آن لالا استاد صبر او سنیت حیران آنا خمور صبر نکی یو با می پکی تخت تکڑے تقل تخ استاس و اقل تخ پولو لان دیده کن بچیا استاس دخ پولان دی نظر نگی او دو مال اخر ناخوا نظر نگی نا خان لالا استاف سیاسا خمور بیر کن نکوی و بی وکو فانو الیکشن پا سر را روان دی او بیا که من قریبانان دا سی تنگول شروع کلو رو دا سیت منگ نتلی والا اگه که نور اسم نشو کولی او خپل انتقام پا او جخلی خو خان لالا سیاست نن سبا اسی دا چارو کٹوی دا چی کم دی نو دوی کم اکتورا وکڑا زو خویم دا خپل ٹاٹ پاٹم برابر دے بشڑک کولی سیاست مڑا وزا مانا دانا نور رو دا سیاست یا وقت پلی نشده او تاسو دا دین شیده خوان نسخه بریه
نو اوس مخ ریله لاړه شمه او ډوډۍ په خوله به له خیر سره واپس راغلی ما ډېر خره او دا سې په لوکا بچې هزار مینې په سې ورسا ور یا وځه لا نشي پاره په سې خو ورځه ما هغه خو به می پته مې هزار نور په الله مې سپارل هغه خبر اوره هزار مینې کرے سې ورشه کنه نو لا نه سر کو دې مال راو لګا چې سې کب شپ خو سره لګو کنه ډېر خدا بابا لاړم له خیر سره الله دې ورشه بچې چاپی پیسے اره مزدوره لمی نه پوچی نان ولی تا په لاور کې څه خزانه خغه کړی ده خزانه نه میرو جانگیر خان او ارباز خان سره زما نږدې تعلق دی او زما پوره پوره یقین دی که یو ځل په فلم کې چان سره کو کنه نه بیا عزت دولت شهرت زمون بخپی خولې خپی ستا خپی دي چرته دا یو نیمه شپه ده ستا غر کا تین بٹا چار کا بجیا شل زلمی پوی کڑی دا پختو فلمو نا مگورا وہ تا نمانی کی اس را پاچی دا کار ختمو شاما تیک دارا روان دے رازا وہ دخلے زالی دا دنیا دا دی عظیم فنکار دا فن ممحرو مکاوا ممحرو مکاوا دا خخ تیرا والا آئی آئی مزدور راجی خبر سنگ او بس ہم خبر بانی سڑی لسم زڑ رہو باسی اس نشتہ کاکا دادی کو مڑی پدی کون پلار دینا نماز ہو خوڑن زچ زل خیر سرا رازا پورا کنا دادا یاران سنگا پرانستے تنے را روان دی لاگے مستقل
قادر نگر کې چوسیږي نو بیا به د قادر نگر د خانانو منی او په چا چې د ځمکه خرڅه کړې ده هغوی د پیسې واپس ورکا دا ځمکه به منګه اخلو منګه تاسو په موږ باندې زور دی خو تاسو په میره کې اوسیږو تم دا بدماشي بدماشي نه منم ګورې زمام یو خبر خبر غور سره واورا پټن کې اوسېږي کنه مگر مچ سر دشمنی مکوا لوړ په دې تیر کې لوړ بیا زمام د ځان سره لیکي خانانو خبر ته ویلو نه په خپلو زیات یقین ساتي چې کله غصه شي روغ رنجو ته نه ګوري د چې بابا ګیدړ چې پوره شي نو د آبادۍ طرف ته یې مخه شي او زما په خیال چې ته دوم پوره شوې ده راځه څه وختونه اورې چې موږ دواړه به پیر بابا ته روان شو او چې نور به غره کېښوده نو موږ به زیارت هم کړی و بیا څه کړې یار دا ناوې دا ډنډاغه بادیا او کدیا چی کنا نو شپا با مو دیوانا بابا ترا دودا والا دا او سر سفار میں نسل دی نو دیزه نبا گرد فول بابا تسی او پا شا شا بگو چوز بس راشی او اتبا رو خیزم گل بادیا اغا با مون دا جر و خواگان و خوری خورل دا وطنی خلق چخوری دی پدار و مالی دا دول دا ملاوت ندک خورا کنا لالیا بالکل دې صحیح ویل دا اوسنی ځوانان نه دي دا اوسر د مور سوچا پای خوري باقي خو هر څه کې ملاوټ دی اوې دا خپله خو بیخي ختم دي څنګه غوړي ختم دي وای لالیا ته خو بیخي دا ډمامو شې اما اے ځان له غوږونو لوس کې پر واخله ډاکټر واخلا نو چلی به دې غپلا اوه لالیا غما په خستا مو خلاصتي سهره بیا خراب شه اے نازه کار وکړه او بل غریب باندې مې څنګه کې خېرې نو بیا را چې اوس کا چې لګا دې ما دې خوشینې پښتا هدا دل چې نو مخا کوم پړک بچیا د څار راشي دې راټا چې ټول وکړي یو وخت منی وي چې بده ټول او دا سوچ نه کوي چې را دا بل مدې راکا تر تر چې اوسه کوه تا وکم به ښه دا تا دا خو اے وریا بل څه به کوي کې دا خبره د جګړو نه دي تاس مکوا مال دې رانه کا بل لري ورکا سره ختم خان زه خبره خدا ده تاسو خبر هله ما سره وکړه چې ما غسر لیکل وکړه دمه دا چې دا پټی سره کوله لگے دلې و په دې وجہ روبه حق دا جوړې دو وریا که دا خبره کامه ته مو کې کړې وي نو خبره وي هر اوس کې دي څه چې وځو هغه اسی خان مسلمان په جبه مسلمان زه اوس اسم نشم کولی خپګېګه مخان زه جبه نشم ماتو ځکه بریا تین باز ګرځا غور ځا ډیر مهرباني ډیر مهرباني زه حیران يم خان لالا چې دې سړی ته تا دوم رسا ولې راکو ولې مون خو صبر تمام کو صبر ام قزما پزړوې ما خو بستر کې ور پټولې تاسو دا زړنه سوچ کاوه او زړه دماغونه پټي چې دا وی خر او باسه کنه بلا بو ته ټیټه ما ماشي دا چې کومه ضروري خبره ده چې تا مونږ جمعې ترا اوسې کوم بیرو بچې نو خدا مانځه وخت راهنځ دیو زمرد په جمعې کې به مونږ زمو کو او له حساب کتاب به مونږ حساب کتاب د څه شي حساب کتاب تا تم په نو مور خرڅ کړی چې حساب کتاب وکړو هغه هم د خپلې په مور کې تاسو کې نه چې وګصه حساب کتاب وکړو
دا سې کار دې زارو مې رو په تاسو دواړو زما شک دی. څه شک ماما جی؟ شک مې در باندې دا دی چې تاسو دواړه پیسې ډېرې ګټې او ما له کمې راکوي، نو ځکه ما دا فیصله کړې ده چې زه به تاسو دواړو سره حساب کتاب کوم او هغه هم د خدای پاک په کور کې. خدای دا کور دی نور چالم دونو خیر او کنه صرف مونږ له خیر شو شو بچیا دا سره نن سره ګوره ګوره کې شابه نه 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 دی رو باسي شابه فټو فټ رو باسي خبا نه خبا ادریسا راکا راکا لا لا ستو دا سیم را لډې رو غټلې یاره ماما جی نسوارو سیګرټ لوګو په کې تا چلا دی ما دې دې رسول وای کې جیب کرا تر سره دا کاشلا می سره دې رو بچ دار کړي باندې خو نشه دې خراب شې دې سره خراب وي او ما دې دوه نه مو بیا خبر نه شې وکړ که څنګه کشما شو والله کې دې پلاس تو دې ما شو مان له سره تروري زماړه تاسو دا ډول باندې سټ کړي تاسو دا ډول نه خو زما غتل رو باندې ولوم چې اتې کړي والے دما شمان خپل خپل جوړي والے سرمینه نن خود دې مزوره رو بیخی خوند مزه نشته ده. خدای خبر ننم بیا په پرمانو مرزی سترگی لگی دلی بیسا اللہ دی خیر کی ولی نن سهر دی پخبل میرو سترگی ندی گلی دلی سا چپ شا بی حیا گوری نا چلو اعلان دا کسو کی واری نو بیا نو او دیری گنا دلتا سوک میرو پی جنی بس بس دیری خبری مکاوا مزدوری موم نکلا او خبریم دیری که زچیزو لخیر سارا رازا دنیا دا چارو میں پاتے ہو گنا سم اللہ بول لمبا او ہو لالا بھیا غدی زی چی پیارا جی اس تمرا گرانا خبر ہو نہ دا پل بتا تا پ خبر میں یقین نشتا تو او مینا دا ہو سے بالکل نہ من اے جنے خو زمان زڑ یوڑو خود دین بزخ پل زو سره د سودا واپس راز آشنا کی نه دلته روباسا روباسا تاسو سولې ما سره په دې سو دي روبا تاسو سولې روباسا یو دوا دوا سودا خو پی خیر خدای آشنا خو بیا د تندینه بړی واری بیا دې پسړه څنګه غم دې یار میرو
خیال راته کار شوی لکه د خمار پارس ناست دی د سره بس کو یار او کنه یار ضرور مخکې خو هم سخلا غلطي وکړه زه څه پیسې هم پټې راپټې اوس خو نیغ جومات ته بوځي قرآن را کوي دروغ هم ورته نشو ویلی زه خدای دې خیر کړي میرو استاد زما ذهن ته م یو منصوبه راغلی ده زن چې سوله د ځمکې نه بار یم که نه دومره په ځمکه کښې دنده یم دنده منصوبه که څه منصوبه ما خو هم پوهېږه که نه نه اوس نه تام دا خپل سوری غونډې ده هسې نه چې د ډز نه دې مخکې ارزښت ښکاره کوي په نوره خبره به دې کور کښې پوهېږم راځه راځه چې ځو یا خدایا پاکه اوس مونږ د دې چینه منصوبې ته پاتې شو څه چلې شمشو کشر بیبي راورسېده څه نادیه راله هی د ځان نه څه جوړ کړي دي بالکل فرسٹ کلاس اے ون وشم شو مخ کے ولا رسد ہے ورش لگی دودھ پتی چھ پکے کچنا دیے اس کی تو دماغ فریش خدا خان جی تا پلا لا سوشو تا تو بھی بدو باسی کپڑے بدلے گا لالا جمع پر کپڑوں سے شیوی دی آصف لالا باہر خلک عمدہ سے کپڑے یہ چاہیے باہر ملتے انگریزان ملتے دا پاکستان دے پاکستان او په پاکستان کې خیبر پختونخوا ده دا راته ووایه ته به بیا خو نه ځې که نه ښه مکمل راغلې لالا کټ موزې مې مکمل راوړل بیا به نه ځم زه وایې ته ورشه لږ فریش شه ښه پرېږده بیا وروسته به خبرې بازو نے کار کرے جانم پتا سر بار دورم خبر اور اس کا بہت بڑے حساب ہم نے دیکھے
حساب کتاب پیسے رو باقی پیسے داوالا ماما جی نا خونن کامی دی داوالا ہے شابی سر کسو تو نے پیسے رو باسا شابا شابا یارا ماما جی منگا سال تا مفسران خونیو لگی دی مانو زا منگا ستی سیب نو کری دا من خود یاری ماری تو کل زیادہ و کل کما یارا میرو باچی تا دا خو پتا دا سزا ما پیسے دیر زیادی خو کی دی ایسی بابا دا خپلا سجره دی چکتا سمکلاڑی ہے انسان نگیا دی بس سات بسات سیوا کی گی خلق زیادی گی شمشو اس آغا وہ نشتا دی چی خلقو ببی پیریان دی پکی بی بی جی آدم اچی چرتا ورسی نو بیا پیریان دا آغا زین لار شی او بیا آغا اون خو آیات کا کا پخوا دا خپر زامن پا ودونو باندی تک تک کری دا شمشو آغا دا لوی لختی دا غاری گودر آغا دا شاتوت اونا چرتا چی با مونگا دا غرمی زنگل بی بی جی آغا دو دادتا روس سلامت دی کاش کچا دا وقتونو پا خپو کی زنزرونا چولی شوی نو ما بخ پل ما شم تو چرم تیرے دو تنو بریخی خو خیر سبا با مونگا پا زرو نخنو خانو ضرور چکر لگو محبت اس تا پا نظر کی مونگا دوم رس پکشو چی سب یا کی بخرزو نا پام کا وزر منی چو گزار رانا چی سب را کے مات کے اتا تا خدا ہو پتا نا چی چین شیزن پا پاکستان کے نجوری کی دزر سرا نجوری کی بندوبست کو
بابا تراغي مون لدم اخرت خراب او دان لدم اخرت خراب. سلام عليكم بابا. وعليكم سلام ولي جوري خير خدا تقولن دي رقادة ولي ستل دي اسم نشتا بابا تدان سملا زتالو بدر ورما نا تو مالي وبرولا خو دي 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 رو رحنا دي دي ساتو مجلب دي نا بابا تدان نزا زو بدر ورما اتريدا وي اجيبا خبرة كي وبابا تترو خدل دي رولا كنال دي رابان جلس دي ورطا من دي يا الله خير رابيخ كي مالكم خبر شورو ندريت ارمان السړی ورشي کله چې د مرټ نه بهر وی تا بالکل ټیکو وی بیبی جی واقعي چې زموږ د اکل ډیر زیات خولې دي شمشو هغه ګورا دا ما غټالونه دي کنه مونږ چې با وړو کوړې کې په جنگل جی بیبی جی دا ما غو نو هغه ټالونه دي اوس پکې نو ټال نشتا جی بیبی جی خان جی هر میاش دا ټالونه تازه کوي په کم چې بتا وړو کوړې کې جنگل او وای چې دا زما د خور د نادی نخې دي نه بیا راځه چې د وړوکوالي یادونه بیا دا زکو راځه چه دا صورت سمات زړه او سمات سترګو زوړ شنا دي جامي واخلي جامي واخلي کپڑے واخلي والي کپڑے دا ماشمانو کپڑے سو کوم ناخلي خو خو راځي دا بڑا لا لا دا خلک دې زیات کړی خو نو رو دې مو کې او چه مو رو کې او کپڑے مټوا دس داڑی چنگے بولے جی نے چھوٹا پستر گنا دلی دلی سب جنک میں ڈیر لی دلی دی تا پشان خاپیرے میں بالکل نظر
ایک کلے ٹوک مارے نام سزا او تو کم کلی دکان کی گورا خیر بیا بشی بے خبر
دی او چې ته بار لاړ شې ما سره به لوبې څوک کوي ما له خو بل چا سره لوبې خوند هم نه را کوي ولې ونیا ما خو ورور د تعلیم د پاره بار لیږي هغه یې وایي چې د تا نه لوی ښځه جوړه شي نادی هلته به تا سره څوک لوبې کوي ولې ونیا چې زه واپس راشم بیا به لوبې کوو که نه نادی ته به کله راځې پته نشته ښه ده زه ځم د ځان خیال ساته دا هم هغه زما خړ پړ میرعالم دی خو عجیبه ده خان لالا خو ویل چې په هغوی د اتم اکتوبر په زلزله کې کوټه ناسته وه او ټول مړه شوي دي نو بیا میرعالم ژوندي څنګه ځي دا زما ورونو ما ته دروغ ویلي دي خو زه به میرعالم ضرور لټوم ځکه چې هغه زما د زړه سکون او زما د سترګو یخوالی دی باد کاکا تعویذونه خو دې را لراکړو خو ته دې استعمال خو دې راته ونه خوړو چې دا به څنګه استعمالوم دا به تا ته چارج وخیم کنه دا چوکه کنه دا تعویذونه اخره او دا تاختونه غاړې ته واچوه خبره خلاصه لکه دا مچ پر پوچو کې مرا دنګه سړیا ته به داسې کار وکړي چې دا تعویذ به په مټ باندې وتړي او دا سختونه چې کوم دي کنه دا به په اوبو کې وسکي باس کاکا زما په دې نیم سر هو ډېر درد دی بس پوه شوم ستا دا درد نیم سیرې دی او د دې دپاره به پوره نیم سیر کوشته پکار وي او هغه د افریقې د جړي بوټو نه دا افریقې د جړو بوټو نه په دې خو به ډېر وخت لګي اور لالیا به ډېر وخت لګي د افریقا به ته دا ډېره نه ښکاري نو ماړه افریقا څه ده خو به توره باندې وکه تکه ولي زه خو هم چې ماښامی روټۍ به په دې جمالې سره وکړو ای او شپه به تو راباندې سره وکړو که څنګه لالیا خوښه مې ده د ښاپېرو غمېپل مې ډېر یادېږي ګل
باس کاکا دا پیسے والا ورنه چې دما کار وشي نن ته به ماشا هغه پخره دا ودا خیره سره ډیره خیره زه الله دې ماشا پټک بکی دې پټک کا خیره دا ډیره خیره سلام علیکم مله بیا دې واجه کوم کدا په مخه دې ښا یو درې دې د نو مو ناسره ول مو یې سین دې ول په تور کو دې دې نې دې دی ول کو په اکر اټه ما کو مانا څه کار دې چې په یو باندې ته پولیس لا راځي شي دا به ترې سو په سی په ادرس نه لګو را دا ته را په سی ته به نه مورا دا څه کار کو په دې دا نس دې راوړ په دې دی واله و خو شمشو زره تانه د یوې خبرې ته پوسکو خو خو ته ما سره یو وعده وکا چې ته به رښتیا وې ولی بيبي دې به تاسو ته دروغ ویم شمشو که تا ته یا چی نو زمونږ په ځمکه با یو د کان کار کولو ها ګلباس کاکا غزم رشه وا یوزوی او یبه لوروا او ها یور کوټشن خو رہیه مو سنمه ا میرا علم نمه او ا بی بی جی دی خمیا چی مونږ ټول خو ابزوریو او هغه میرا علم خو ستاده لو پړې خمر غریو شمشو خلا لا خو وی چی تا تم اکتوبر په زلزل کی باوی باندې کوټه را پریوتی وا او هغه ټول پکې نو شیو شمشو دارش دی ا دی دارش دی ادي شمشو شمشو ته زما د خبره جواب ولې نه راکې خان لالا ټیک وای وای کنه شمشو وایا بیبی جی اخوې ژوند دي خو خان لالا ساده ته نه بس اخوې دې کلی نو خل شمشو مونگا آغا رد پتال بانی زنگل او یو سڑی ماسر او جنگی دو سماز روی چی آغا میر آلم دی ستاز رد سمی شمشو بی بی جی سماز رم پیو بس کی خو دسے بیلی شم شمشو چی پا هر قیمت وی چی هر زین ای کبا هر حال کی مال زمان میر آلم پیدا کا سمستا دا ایزار ایز کل نہیں روما اس کل نه روما دا څه کوي بیبی جی ما مکو نا غاروي تاسو زما مرګرین یې او زما نه کان میې زما تاسو میرالم ته هر زنی را پیدا کوم زه به را پیدا کوم تیار
ما سر سس سلوك كي نرى سر سمي خبري كي نرى تسام قوري آخر داول ميرو چی دورا جوالم نو بانو تا میمو گورا تا سیلے پاس رمی پریگ دا تا اس تا سیلے خو خدا چی کم خوامی اوڑی دل روبا ما تا سپا دوکا کی نہیں ساتھ دلی سا دامانم چی ستاز لبا درد دلی خوستا نا داغی مافی بھار خو میرو ما تا پا اس قسم دوکا کی نہیں ساتھ دلی ما خو دور گلواری نا تا خبر زلو دا گرن ستا بنم دے او را ویخ کڑا میم ستا بنم دے تن سی میرو ستا یادو نسی او پا دیخ پا زرکی داولی کا چی پا دی زرکی برا نبر سو بونه وینی دا یاد ساتا نامدار خان د ځان نه مې زیاته خوښه ده هغه د ظالم لور څه مسره مچۍ ده سره مچۍ سکروټه ده اوهو بیا خو بالکل تا سره لګي هسې چې خان لالا ته پته ولګي نو بیا د بیا مړ به بیا سره خښو مړه زمینه دا سکارو کا سکھو ڈیر ازیا تو مشی دے دا غزینا تلو سر کو چولی را رکھنا پا تلو سر پورو دے غریبی دا خیر دو گزارا دو اسے زان لشوا خپل خکارو کا اندر خانا دور سے گاڑی پسی زور زم دے جنے پسی نور میں ذرا صبر نہ کہی گل اوچتو میں چی ہر خواہ میں بیورا خلالا تب پریدن اندر خانا نور میں اور گیس خطل ہے ورزا چکر پیرا دے دا سے لگ مزل میں اکڑو دا غلار ودا کسے مخا مخرا باندے راغ لطور زلپی خورے دل تو
دوستر کی سلوش په ماراغ لی زلزالے سپین جبین او سرمان بل خپل غ خلای چې چل ما ویل دا نازو نخری په ورځ ما غریب په کل کی رن یو یو رو په چل کې مړو مړې را قتل غلی غلی خندل دا وکر یم په یو خل زامې نشته پاکو گل کې رن یو یو رو په چل کې رن یو یو رو په چل کې نشنی خالو سرو سرے اننگی تاورا تاو پکے پوتو پاس تاو روزو پتندی سور زنزیری او پا غاڑ دے پوتو یو غمی سپین خلانا رے شنڈے دا غیرا کڑو پا زڑگی چے ہر سب بے ویل سر پستر گمے منل بے ورک دپا لزان کرم دزل پا پزنگل کے تنیو یو رو پا چل کے گل کے تنیو یو رو پہ چل کے تنیو یو رو پہ چل کے نستر گیا جی بیرا کت مخی ڈکل او نور پا گوبتار کی خواگ سوک در ام دغل تنو حاکی کتوائی مز ماخ پل آس پسی نکی خو پلٹو نوم دخ پل زر شک می نشتا دے پا پل زغل پیجن مخ پل زاپتی نکرم باور کاسمو نخو بسل کی ران یو یو رو پا چل کے مڑو مڑے را قتل غلی غلی خندل دا وکر یم پیو کلی زامی نشتا بادو گل کے رنیو یو رو پا چل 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 کے تا زمالات بیا ہونی والا دا ظلمی دا خپل سرسر وعدہ کر خدا رسول وی چی رشته رشته وای دا ماما جی سوی دا رشته دی
Yeah.
دلی مطلب دادے جستا بزر کے سوک بل سو گسی گی آو آو سما بزر کے بل سو گسی خوکا بل سو پکے بیر نگنا خوکا سب دا محبت دے والا کستا نامن پکے بریخے وے دلی مطلب دادے جستا پدے خپل گلورین پہ غلطو باندے ستر اتر آجی ہاں ستانا گندا لاس چھتے کنن سما دا بدن سر لگی دلے لے ہم دا آگ رسنا دا آگ رسنا زما دا خپل زان دا نفرت پیدا شوے لے مرک میں قبول لے مرک دا دینا سیوا سا نور سا گوڑے شے نو گا مالا تالا لاس کلا دا وڑے دے گو بٹھائی لا خوزتا پر حموس او پا نرم بانے پوئے ما خبر اومه نه ما تخوزه مازره ټوپړې ټوپړې کو بچې زما خپل د سیر بکی نخکاری اترانه بکی خپل د سیر وحی گوری وحی گوری اسیا بس پاری ما کوا ما خپل زان بخواب ما شمینه نه ده راشه پرانی کپرانی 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 حالات څنګه او خاله لا خو زما ته پوښتنه وکړه کنه بهر راشه نور خبره ده ته بهر کو زما سم کار به کولو او د پرونه راشته غیبه ده تاسو به سړي کېږي ما پرون ماته د کپړې یو پندوکې ملو شوی دی ما یو شی به انتظار وو خو چې څوک رانغه نو کور ته مې یوړه ما سره امانت پرته ده خو یار چې زما کور به چیرته ضرور سره ساته خدای به خیر او یو د حیرانتیا خبره بله ده د حیرانتیا خبره څه خبره زر وایه د کچ ماته د کپلو په پوندو کې ملوشي وو البته که زه په دې د وینو ساس کې پراته وو خپه کې ما دوستا هغه مخامخ ما کور دی زما نوم بابر دی راځي سچې وبوس کو خپل امانت بوالي نه مهرباني دا خو مونږ یو روکه پسې کوي اوس یې جاده راکړه بیا بشي زالم بلشي اغل خبر نہ رایا چھو رہا تھا
ته شمشو یې که نه؟ زه بالکل شمشو یم. شمشو دې دې وپېژندو؟ دا لشکینک څوک نه پېژني، نه دې غټېږي او نه ورپوټې کېږي، ما هغسې دی. شمشو، اصل کې مونږ ته یو ګرانه راپېښه شوې. ګرانه؟ دا څه ګرانه؟ دا د زرو خور د لوباخ پېژنده که نه؟ شمشو دل ربا خو زمونږ ډېره ښه ملګرې وه، بیا هغې سره دا ظلم چا وکړو؟ هر څه چې د بی بی جی، خو زما خپل دا خیال دی چې دل ربا د قادر نګر نه ده وتې. ستا خیال دا دی چې دل ربا قادر نګر ته راغلې وه او بی بی جی هغه ورځ زرمینه او دل ربا دواړه قادر نګر ته راغلې وي. بیا خو پکار ده چې زرمینې ته د دل ربا پته وي او بی بی جی دواړه یو ځای راځي، یوه په یوې لاره لاړه شي او بلې په بلې لاره، او چې واپس ځین یو ځای شي. تا میرعالم ته زما باره کې څه ویل خو نه دي، او بی بی جی ما ته هغه موقع سه مناسبه نه ښکارېده، خو زما یقین دی چې هغه به تا سره ملاقات ضرور کوي. یا الله، ته خو دل ربا را پیدا کړي چې هغه چرته ده؟ خو دې خبر چې ته ګلباس کاکا په زړه باندې به ستی دیږي. صبر وکړه، نن مې که سبا دی هغه به پیدا شي، بیا ما څه نښې معلومې کړي او څه کسان مې ورپسې لګوري. زو بابا خو تش لاس یو، وسلې پسې راغو، بېګا له به ورته یو لاره سارو، ته وسلې ضرورت خو به وي که نه؟ Thank you.
رازري مول جان خواله نرازي اخر څه خبره خاله تاسې هیڅ خبره هم نشته رنګ مې خراب دی سترګې دې شو ګیرلی ضرور څه خبره شته خاله تاسې هیڅ خبره هم نشته بیا تا ته پته ده چې زه د زړه خبره په خوله باندې نه ساتم چیرو ته نیګری ندی پورته ورغو ته چیرو ته بوبو شپلګه په خشی کنه یا بور نه ناشتا روټه مونږ خپللې ده هیڅ خبره نه ده چې بوبو په ترګه بل کې نوم پیرشي یا بوبو لکه چې اوس ته دا دردونه د زړګي خونو سما خیالونه دا سمخ کې لی بني خونو سما زړګي په سلوستر بوبلي اوجړو تکل ورین جانان یادونو پردی خونو دار چا خیال پکی ٹالونا د بوڑے واچو سما پ مخ تمر رنگونا تس پر لی خونو سلے پوختی چی داولی دی پکڑ لاڑو ستا دس گر وختو نخا پکا سمی خونو شوی داغه څه پتو لګی دا چې چا کړی وی بی بی جی اس پته نه لګی خودم را میموري دل چې درې کسانو زکه خو سپوم غپل او شپم ډیر درنوا بی بی جی الله دې خیر کی سنه صبر کیږي ما به گاډی رج بخوبونه لیدلې دي شمشو ته د څوکیدار نه لته فوسو کا چې بی گئے دومره نا وخته دروازه چاته کولو کړی وا څوک راغلو بی بی جی
لکر خان خانجی اکثر له شپې کور ته ناوخته راځي. کیدی شو مغه و ته بیا هم څوکیدار نه تپوس وکړه. کیته بی بی جی در نه بچ لاړ نه شي کنه په ایمان چې ډېره په غټه بلا به گرفتار لالا مې ورسره اوسه پورې هسې اخوا دېخوا کول ولې چې هغه د سیاست لیونی و او څه بوله دا
سر خور کم سلام
عالم ما تک دا دنیا ډیر موي چستا مين عالم مړ دی خو بیا پتا به له لسمه دا خبره بالکل نه منلا تا ته پتا مين عالم چې د ټول کائنات هوا غانو ستا د وجود خوشبو مال په ډاله کې روړلا ازکنا دی چې دا ټول کائنات سما د هجران دا غزواني مرګ شپو غوادي کمی چې ماستانه بغیر د هور پلمبو کی تیری کړی میرا لما ما په خپل سترګو کې ستا د سی او کم نه د پریخي خو په مینه کې ته اور پلمبو باندې مخه پکېږه ځکه چې سره زر چې څومره اورته نیسي هغومره برېښنا زیاتېږي نادی سب خپل ځان په لمبو نو ما سره خو به ستا یادونو جوړه ما نه د هغې ماتم نشي لیدلی میرا لما مونږ دواړه د خپل خپلې برخې غمونه تیر کړل اوس وخت دی چې د وخت نه د خپلو خوشحالو سوال وکړو خو نادی ستا ورونو ډېر ظلم کړی دی هغې ډېر روبا په څه قصور ووژله په څه میرا لما تیرے پاس ما دې رحم ورغلی با سما مو پسی تسر دنیا کې سکور ده خو زه څه کولې شم ما خدا کولې شو چې تا کا در نګر د سروس پینو ماړې می تا خپل خو لاند کې او ستا په مینه باندې می هر څه قربان کړل تاسو نه دی ولې تا میرا لما ما ټولې کشته اوسه زولی او صرف تاله راغلمه همیشه د پاره خپل تندی د پاس حال رنجو تور کا تور بلا خور کا او بل زما پزړ د خپل خایست لمبو اور کا تور بلا خور کا تور بلا خور ک جلې تور بلا خور کا تور بلا خور ک جلې تور بلا خور کا خوندې پاگل او لیونی پکې اوسېږي جړ زما درځيږي ٹکور کا تور بلا خور کا پل زما پزڑ دخل خائص تلمبو اور کا تور بلا خور کا تور بلا خور کا جنے تور بلا خور کا تور بلا خور کا جنے تور بلا خور کا
Thank you.
قادر نگر خود مختار خانانو ستاسو سخیالو چه ستاسو در ظلم کاسبا میشا دک سے ڈکئی نسکوری کی بنا ستاسو خوب خیالو شپی تیار با مونگا پٹو ساتی شپچ پا ویلو راشی بیا سہرون تی امان غواری امان غواری خبر کو او دی خبر سره خان لالا سره لمبه شو ما ته وې چې ته غږ مکوا او جنې پیسې لکول و سما کار دی او هغه هغه د شپې مړ کړل یا زما پلار خوب تارور وجلې په دې دوړو کښتونو کې تاسو شامل خو نه یې خو بیا اکبر خان له خوبه څه توفه لېږل غواړي کنه کولې بابره یاسته پورته کوه میرو زور خادم خبر کو میر عالم خان عرف میرو توریز بیا یو زل خمید قادر نگر نرکری او پدویم زل بده ده دی جهان نرکوم خبر کوا یو زیره می در بانده کولو زیره؟ دست زیره خما ویلی اصله چه ده زیری پاوری دو در باندیا ده تیک راشی خبره که و خبره ده سینه ده پولادو ده پدی اسنگی خانو بیا وارا چیرونه ده پده غبر کندی که مردار پراته دی زر چوتاوا اینه کارغانی ده نوری نه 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 توری دویا نه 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 چغی موا مړه دا خو لا وړې توفې دي مخکې ګوره چې څه کېږي ته تورې زیا زه به پرونه د هغه ځای نه ته راغې نوم چې توم تر څو چې مې تو او ستا خاندان تورو خاورو ته نږدې کړې خو ډېر ظالم اکبر خان خور میم خپل نکړي واده خدای زاله ما اوس را سره لګه گزاره کاوه او خې دې ما خور دې را سره ناشته ده د کی در ترغه اختری جنواری نه لیدلې میرو خپل روزي نور برانه نه ویني خور دې کونډه مشا افسوس دا زه د قادر نګر نه خوره وویستم خپلې خور د زړه نه دې ونه ویستم هسې لکه د بادرو دستي هوا ته مه غافه بار روزه چې دې پته ولې ټیک ده د توري زیا بیا مې انتظار کوه انتظار
بابا خاص تو ایمان پہ زیادہ لگو تھی کہ اسی
خانه وسلو غردو گین لاری رو وسویا نسوار سرو کو دبرا ماما جی مشر دے تو ماما جی تجس مناسب اخکاری مکہ ور سرو کئی ولی چھ زمانہ زیات تاسو دوڑا زار کری اکبر خانہ پ دنیا کے اولاد دے فوکسز دے چر گنا چھ تہ پوسم بچی وڑی غم پہ خپل وس کئی او تا تا زما دزر ٹکڑا سومنا تہرے میں سر وزلا تلگا شیبا پل زان زما پزیو گنا تا سی سڑی سر بتا سسنو کولو مشران کینیم چھ پل اولاد تا داسی دشمنی بنیاد کیدم دنوں میں پکی تباش پل گیروان کے سر دنوں نہ کرے تو دا غر عمر روریان دے تور خارو لاندی شو کب پرے دور مالو جی دا سکی اللہ رحم مولا ہی رحم اللہ رحم مولا ہی رحم اللہ رحم مولا ہی رحم اس کا تو میرو وجنے خور دے کنڈی اور تو میرو تاو وجنی نو پکور بھائی دا میرا ڈم ہم اگی اس تلک پا دے پل کے وان کی سو چکا چھتے دا گاڑی سو دا پسر آگلے اور کدا تاوان اکبر خانہ ماں دخل طرف تو بخلی او بابر بچی تم سوال کوم چم تا معاف کی اور زو امید کوم کہ بابر بچے بس ماں خبر نہ گزارے بندی کی کستر کی منہ گڑے دی ماخ پلا ہرے پیسہ تمال بزور مرضے کرے وا خدا سما ہیرو جدہ تقدیر کی کل کے کما پیسہ لوڑی کی آخری پیسہ لوڑی بس کا ماں باپ کا اپنے کا خبر پپل اعلان کم چی پو تو سمر خرچ کی پپا سے پپل کم پپلا میدان دشا گلبا مولا خود امین زکا
چویم دیر زیاد مچی جوڑ شوی خو جوڑ نشوی دا اوستا عمر دا گڑا دے مارا دکچا دا مکوی آغا وقت ایشو چی دا دو لواز با دی با دیزو کی واری دو او پا کاسمی کی بو حتا پا گڑا شوی مارا پریدا یزی نکو تاسو چولو تا اجازت تے زمارا زوی واده دے او پا کی خگڑا گانو کی رازن مامی لگا میدان تا شیخنی دا دیر سختا چاچی موٹی دی بڑ و حد پزڑا کی دی دیر زور دے اتھنڈے گڑا دا دا پیغل شور مشور دے تملونا غگی گی وادا زما دورور دے اخشی نانی نا مبارک شا مبارک اخشی نانی نا مبارک شا مبارک چاچی مبارک شاہ کلار وقت دا خوندون نوی چوک رک وی دا وطن چوک پا غم کی دا کالوی داشت پا پا مستی تیر بکلو دا بڑی رخوی چگرم محفل جوڑ دی او چگرم تنگ تکور دی اتندی گدا دا دا پیغل شور ما شور دی تملون غگی گی وادا زما دورو دی اخشی نانی نا مبارک شا مبارک اخشی نانی نا مبارک شا مبارک ماما شیرینی راوڑا شید ماما زامونو راشی سل زلمو بلا واخلم لگ دلتا پگداشی دا خپل خور پورا کری ارمانو نا پخنداشی دا کورزو منگا ٹولا پا شریکا باندی کور دے اتندی گدا دا دا پیغلو شور ما شور دے تملونا غگی گی وادا زما دورور دے اخشی نانی نا مبارک شا مبارک اخشی نانی نا مبارک شا مبارک اتندی گدا دا دا پیغلو شور ما شور دے تملونا غگی گی وادا زما دورور دے اخشی نانی نا مبارک شا مبارک اخشی نانی نا مبارک شا مبارک
بخشنا نینا مبارک شما.